لا سيما على أفضل الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه ما كفى وشفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ومن خلفه تنزيل من حكيم حميد. وعن الحارث الأعور قال: مررت بأناس في المسجد يخوضون في الأحاديث، فأتيت عليا فأخبرته فقال: أوقد فعلوا؟ قلت: نعم. قال: أما أني فقد سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنها ستكون فتنة. قلنا: فما المخرج منها يا رسول الله؟ قال: كتاب الله فيه نبأ من قبلكم وخبر ما بعدكم وحكم ما بينكم، وهو فصل وليس بالهزل، وهو الذكر الحكيم، وهو حبل الله المتين، وهو الصراط المستقيم، وهو الذي لا تزيغ به الأهواء ولا يشبع منه العلماء ولا تنقضي عجائبه، وهو الذي إذا سمعته الجن فقالوا: إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به. من قال به صدق، ومن أخذ به نجا، ومن حكم به عدل، ومن عصم به فقد هدي إلى صراط مستقيم. رواه أحمد والدارمي، وكما قال عليه الصلاة والسلام: صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. قابل احترام حضرت شیخ الحدیث صاحب دامت برکاتہم، حضرات علماء کرام، معززین او عمائدین دا علاقے، دا جماعت مشران، محترم و طالب علمان ورنو او ډیرو محترم مسلمانانو، ډیره موده وړاندې ستاسو دغه دینی مرکز دې ته حاضر شوی وم. هغه وخت د جمعیت طلبه اسلام ذمه داری دا زما پو گو، او ما دی خپل مرگری تا پلار ذکر کو چی دا علاقه مکمل طور بدل شوی دا، زکر مایزه چی کل دغل تا دا بس نکوس شم نو بیادی کلی تا و مدرسی تا ٹرکٹر ٹرالای کرالم. خو زما پا خیال آغا حالت دیر خو، زکر نن چی ده کم کیفیت نه دوچارو نو ما دی مرگری تاوی چی پیدل روان شوی ده جمعیت ده سیکریٹ نه تروس برسیدلیو. ما بگا مولی سعید صاحب تا تلفون بانه ہوئے چی تا با یو پیشگی معذرت بزرگانو تاو دی زمارونو تا پیش کی، زکر ما دی خبرونو کی دوی اوی
چې تر نه نیمو بجو په دې موټر وې باندې بدوند وی او فاګی بای نو ما د توې مونږ بلګرنا کې را روان شو نو د نیمه غنټې را آیت مې ته واغست چې زبر دې سیکریټ ته ان شاء الله لستی وی بجو رسم اگر چې دوند او فاګی وا خو بیا هم باچا صاحب همت وکړ نو پورا په لستی وی بجې باندې دغه سیکریټ ته ورسېدو زما د کلي نه دغې پورې دا وخت خو صرف یو ګنټه و خو د هغه ځای نه دې ځای پورې پاوکم دوه ګنټې و بهر صورت الله تعالی په خیر و عافیت را ورسولو او تاسو سره د ملاقات دا سعادت را تنصیب شه تیر کال هم د حضرت شیخ الحدیث صاحب حکم راغلی و خو د پری اپوائنټمنټس د وجې ما څه وخت ونه ایستلی شو اگر چې سخت کال د بیمارۍ حالت کې راغلی وم خو ځان مې باؤنډ ګڼه چې په یو صورت یا په دویم صورت د حضرت شیخ الحدیث صاحب حکم او زمونږ د ډېر محترم رور عدنان صاحب تقاضا او مولوی سعید خود مولوی سعید عزیزانو ما ته وویل شو چې دلته د قرآن کریم ختمونه مو کړي دي نو په دغه اساس ما د قرآن کریم یو دو آیتونه او د پیغمبر علیه الصلاة والسلام یو حدیث دا روایت کړه دغه آیتونه د قرآن کریم ان الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وانه لكتاب عزيز لا ياتيه الباطل من بين يديه ومن خلفه تنزيل من حكيم حميد دروز اولنا د قران کریم په دشمنه خلق مختلف قسم حربی او سازشونه دا کړي دي په طول د تاریخ کې خو دغه قرآن په حیث د کلام د الله اگر چې تاسو به د عقایدو کتاب کې د نفسی او د لفظي فرق کړی خو د دغې لفظي ډېر کلک تړون دی نفسی سره په دې وجه نه حنابله و هغوی دا لفظي قرآن هم قدیم ګڼه بلکه هغه رحل چې کوم کې قرآن پروت و هغې ته هم قدیم وی هغه دوات او قلم چې کوم باندې لیکلی شي هغې ته هم قدیم وی خو بهر صورت د دغې لفظي کلام د هغه قدیم کلام سره یو ډېر کلک تړون او تعلق دی او هغه نفسي کلام صفت د باري دی لکه څنګه چې د الله په ذات کې تغیر نه راځي د ده صفات هم ناقابل تغیر دي ځکه تغیر په حدوث دال دی نو نه خو باري حادث دی او نه صفات حادث دي لهذا ما ملګرو ته ووی ما چې کئ دنیا څومره سازش باید چې وکړي خو قرآن کریم کې بدلون امکان نشته ځکه چې صفت د باري ته څنګه متغیر کولی یا مغیر کولی شي او بیا ورسره الله تعالی ضمانت ورکړه انا نحن نزلنا الذكر وانا له لحافظون او تاسو کدی یو آیت باندې لږ غور وکړه زما ورونو انا دا حرف تحقیق دی ورسره ضمیر د متکلم مال غیر دی نحن د دې ضمیر منفصل بیا راوړل دا صرف تاکید د ضمیر نه دی دا تاکید د دې د معنویت هم دی نزلنا یو وار بیا ضمیر د متکلم راړه نمبر دریم و انا بیا حرف تحقیق راوړه او ورسره ضمیر بیا معاد که سلورم و پنځم لهو تقدیم د خبر په مبتدا باندې تاسو ویلی چې دا تخصیص فایده کوي یا حصر فایده کوي لحافظون لام په حافظون باندې نو و تاکید الله تعالی په دا د قرآن کریم اعجاز دی
پدی یو آیت کی وہ تاکید ہے دی خبر دلیل لے چی ٹول دنیا دا دا قرآن کریم دا یو کاما دا یو کولن دا یو سیمی کولن دا یو رمز دا یو اشارت دا یو وقف دا غی پا بدلون هم متفق شی دا دوی پا قدرت کی دا شی نشتا چی دا شی بدل کی او کم حدیث چی ما روایت کرے دے اگه کی پیغمبر علیہ السلام فرمائی وَهُوَ الَّذِي لَا تَزِيغُ بِهِ الْأَهْوَى دا قرآن آغا کتاب او آغا کلام دے جی دا خلق و هوا خواہشات او ڈیزائرز اینڈ ویمز ہر سچی وی نو وی دے خود خلق و خواہشات دے ہیو نتنگ ٹو ڈو ویت دی ایٹریبیوٹ آف اللہ سبحانہ و تعالی دا خدای کلام سرا نو دا یو د درو مقامات ته چې په ولاړه پکې بس کل مکروه نه دي ناظرانو معرض دا کو ځکه زه لږ ډېر عملي سړی نه یم خبرې ډېرې کوم عمل رانه ډېر نه کېږي حضرت مفتی صاحب ته مهما ته بیعت وکړه خو ما را وظیفې مظیفې مه راکوه ځکه چې مهمانه وظیفې نه کېږي ما داسې په شارټ کټ خدای طرف ته ورسوه عزیزانو او دا زمان دا جماعت مشران دلتا مخامخ ناس دی عزیزانو دا عملی خلق دے ما جمعہ کی ام غالباً ہوئی یا آغل تا دے مولانا فضل علی سے پا اجتماع کی میں ہوئی مای چی دا جماعت کار دنیا کی خور ولی شو نخو ریجسٹر شتا دا ایک سر پا کاغذ آنمون اولی کی نبیا جماعت کی پری دی خود دوی حافظت دور قوی دا چی سڑے باتی بیا خدا اخلاص ای عزیزانو اس مای د دوی رجسٹر نشتا د دوی باقاعده داسی ارگنایزیشن نشتا چې دا امیر صاحب دی او دا جنرل سیکرٹری صاحب دی او دا نائب امیر اول دی او دا دویم دی او دا شپاړسم دی او دا خزانچی دی او دا اوس چنده ده او دا فارمونه ډکول دي خو چونکې د نبی کار د نبی په طریقه باندې کوي لہذا الله تعالی پکې خیر و برکت اچولی دی نو محترم وروڼو تاسو هم تر څو پورې چه ده پیغمبر سنت علیه الصلاة والسلام و ده پیغمبر طریقو سر منسلکی سمرا چه متلون کلکوی دمرا بدینی کامیابی زیادہ رازی استاسو ده مدرس استاسو ده کلی علاقی دیر خلق ده خو ما وی بازی مدارس و فیس شروع کرده نمائی ده فیس ده مدارس و عربیه و ده مزاج خلاف ده زکر ده مدارس عربیه ده الله ده پارا ده قوم بچو تا دین ور کولو نم ده مولانا قاسم صاحب نانوتی رحمت اللہ علیہ چھے کل مدرسہ شورو کولا دغا شے مد نظرو خمائی چونکہ منگا اس مادی دور کی اسی گو مادی دور پر طول و خلق و اثر چولے دے مولانا بجلگر صاحب یوزل بیان کی اوئے ما پا جہاد تقریر کل دا افغانستان جہاد چی روانو نوی یو کاکارا تا بیان نباد راغے وی موری صاحب دیر خط تقریر دے اوکو تچر تا جہاد تا تلے نوے اگ گویا غالباً چی زما دا بیان نمتاثرو چی دے خدا سے خبری کئی لکا چی جہاد نصرف مشاہدہ کڑی بلکہ تجربہ کڑی یعنی دا مسئلہ دا علم الیقین او دا عین الیقین دا حق الیقین دا نیمان ایتا پوسو که چی تچر تا جہاد تا تلے نوے زما زین کی دار علل چی دا بابا لکا چی ما زنی رکور غواری چی دا تا پوس را نکی چی پا جہاد خبری دے رکی ہو پخپلا کلا نی تلے وی ما ورته کاکا ته تلی نو هغه راته وی نه زه خو نه یم تلی نو ما ورته تا د بغیرته قوم مولا چېرته غیرتي کتلی دی محترم وروڼو نو عرض مې کو ستاسو خدمت کې چې قرآن کریم دا د الله تعالی صفت دی ناقابل تغیر دی دیکې تغیرات نه راځي قرآن کې تغیر او د قرآن تغیر کول د دې امکان نشته او چې د کوم شی امکان نه وي هغه واقع کی قطعا نه دنیا به لګیا وي بې فکره اوسېږئ وهو الذی لا تزیغ به الاهوا خواهشات د قرآن کریم د تغیر سره د دې هیڅ تعلق نشته د دې مغیر کولو سره د دې هیڅ تعلق نشته نو محترم وروڼو عرض مې کوو د تاسو خدمت کې چه ان الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وانه لكتاب عزيز چه دا قران کریم دا کتاب دے او عزیز دے
او عزیز تاسو معلوم ده ده عزت نه ده عزت ریسپیکټ ته وایي عزت ډیګنیټی او عظمت ته وایي عزت قوت او غلبې ته وایي نو عزیز الذي لا يغلبه احد ولا يعجزه احد چې عزیز داسې شی دی چې نو یې څوک ډیفیټ کولی شي او نه پرې څوک غالب راتلی شي نو اوس پته ولګېده چې قرآن کریم نه څوک ډیفیټ کولی شي او نه پرې غالب راتلی شي د دې په یو نقطه د چا د غالب راتلو امکان انا لله و انا د انډیا کې قرآن کریم ډېر په ښه پرنټ باندې تبا شوی او زموږ سمرګرو د هغې یو ډېره بیګ کوانټیټي یعنی په ډېر تعداد کې هلته راوغوستل نو اتفاقا ما هغه قرآن وکته نو هغې کې یو ځای کلمه د علیه دا پکې مسنګ وه نو هغه مسنګ کلمه مونږ نوټ کړه چې دا قرآن کریم کې یو کلمه نشته علیه پکې نشته هغې کمپنۍ والا علیه علیحده پرنټ کې وایي دا به دغه ځای په ګلو ولګوو نو مونږ وایي دا به نن په ګلو ولګې نو سبا به چا په نوک والی بیا به یې تلر کړی صحیح نو مونږ کال بعد د دې کلمې د علیه نه مونږ محروم شو لهذا علماو هغوی په بل اتفاق هغوی هغه قرآن ناقابل قبول وګڼه چې دا قرآن قابل قبول نه دی دا د قرآن کریم اعجاز دی حالانکه یو کلمه د علیه چې په یو صورت یا په دیګر د هغې هغه اسلام کول غوښتل مونږ وایي دا ناقابل قبول دی او دغه وجه ده چې حضرت الامام رحمة الله علیه د قرآن کریم ترجمه بله ژبه کې بغیر د عربي ټیکسټ نه امام صاحب ناجایز ګڼي هغه وایي وجه دا ده چې د یهودو نه تورات رک شه او د عیسایانو نه انجیل رک شه د تراجمو د وجهې چې هغه یې ټول اعتماد او ډیپینډ وکړه په تراجمو لہذا چې کله اکچوئل ټیکسټ او ورژن موجود نه وي نو ترجمې والا خو څوم لیکلی شي دا د قرآن کریم د آیت ترجمه ده نو خو په لس کاله کې دننه به دغه قرآن نه یو بل بچاره ځانه جوړ کړی امام صاحب رحمت الله علیه ډیر دوررس سړی و د امام صاحب رحمة الله علیه د هغه سایټډنس دا ډیر فار سایټډ و مستبصر چې څه ته وایي الله تعالی قرآن کریم کې هم د اقوام سابقه په حواله باندې دا ذکر کړی چونکه مادی دنیا کې هغوی ډېر فار سایټډ و د سلو کالو منصبې بلکې سلو پرېږده د دې قوم سمود کنډرات کوم وکتل نو عقل به د حق حیران شي د مصر کې که پیرامډس ته لاړې نو عقل به د حق حیران شي چې خدایه دا بناعات دا د انسانانو دی او که دا جناتو دیوانو کړي دي یا دا کومه ټیکنالوجي چې د هغې په اساس هغوی دا آبادۍ کړي دي دا انسانانو کړي دي او که جناتو کړي دي قرآن کریم هغې ته ووی وکانو مستبصرین چې دا ډیر فار سایټډ خلکو خو د دوی فار سایټډنس دا په فزیکل ورډ کې و میټافزیکل کې نو طبیعیاتو کې و ماوراء طبیعیات کې نو لہذا دې شی هغې بچ نه کړل ما اغنا عنه ماله وما کسب نه د هغوی عمل د هغوی مدافع شه نه د هغوی مال د هغه دفاع وکړی شوه نو عزیزانو عرض مې کو استاذ خدمت کې چې الله تعالی فرمایي و انه لکتاب عزیز سیدنا عمر رضی الله تعالی عنه ته اهل انطاکیه رالل ویې دې قرآن کریم کې زمونږ واقعه ذکر ده چې د الله دوه برگزیده بندگان سیدنا موسی علیه الصلاة والسلام او سیدنا خضر علیه الصلاة والسلام وی دغه دواړه دا دې کلي ته راغلل حتی اذا اتیا اهل قریه استطعما اهلها فابوا ان یضیفوهما یو مفسر پکې ډېره ښه نکته لیکلې ده چې اتیا اهل قریه استطعما اهلها نو اوس دا اهل بیا معاد ذکر کول حالانکه شایع مستعمل قاعده د لغت عربي یا د زبان عربي دا ده چې شی اول په اسم ظاهر ذکر شي نو معاد کوي یې په ضمیر باندې نو پکار ده چې الله ویلې وی چې اتیا علی اهل قریه استطعماهم خو یې فرمایل استطعما اهلها نو هغه وایي چې په دې کې باریکه نکته دا ده چې دوی یو یو کور ته لاړل او دروازې وډبوله چې مونږ میلمانه یو مونږ له میلمستیا راکوي دا یې نه وي چې مونږ مسافر یو مونږ له صدقه راکوي
ذکر پیغمبر صدقات نخوری ندیوی فابو ان یضیفوهما اغید صرف خوراک نه انکار نو کرے اغید مہمان دارائی نه انکارو کو چی نه جان نه پہچان میں تیرا مہمان کر صدقی خبر کی خود در بکم نلا او کنا بعض اوقات خلق زکات خو په خرق بد باندې ورکی خو که اضافی ته شی وغواړی بیا 50 روپو ورکولو ته تیار دی. عزیزانو نوس دغه اهل انطاکیه دا د حضرت عمر دور خلافت کې هغه ته رالل وی ته به جي مونږ سره یو مهرباني ونه کړي ځکه وی مونږ چې کوم ځای ته هم ځو نو وی چې څوک رانه تپوس وکړي د کوم ځای مونږ د انطاکیې نو خلک یو بل ته وګوري خلک یو بل ته چې د دی خو ریکارډ دی او دی خو په ریکارډ دی انټرنیټ باندې دی صحیح قرآني انټرنیټ باندې چې دوه اهل الله له مېلمستیا ونه کړه فابو ان یضیفوهما نو یې مونږ چې بیا په دې قادر نه یو چې خبره وکړو ځکه ملامته شو سترګې مو کته شي نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ورته وایي زه څه وکړم تاسو سره څه احسان کولی شم دوی ورته وایي چې ډېره معمولي خبره ده مونږ به اوس بیت المال ته دومره پیسې ورکو سالانه به دومره پیسې ورکو اهل انطاکیه خو بس تا نه د یوې نقطې تقاضا ده وی هغه څه وی که دا ابو دې راته اتو که څه وکړې ابو دې اتو که بس صرف دوه سیزونه دي چې د با نقطه د لاندې نه بره راولاړ یو ورسره ته د ځانه وکړه خو پن له داسې ټک ورکول دي نه ډېر ګران کار خو نه دی حضرت عمر رضی الله تعالی عنه فرتعده هغه داسې ورپېده او ورته اوی وی ای سما ان تظلنی و ای ارض تقلنی کم آسمان با ما بانه سور پاتی شی او کم از مکه و ما پا خپل شا بانه داسه اساتی او غرق با منو کی که دا خدای قرآن کی ما دی یوی نکتی تحریف و کلانده بانده موک انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون نیمان سیب رحمت اللہ علیه دیر فار سایتیدو یو خوی داوی چه بغیر د عربی تکست نه د قرآن کریم ترجمه دا غی انکرچ کرده نه ډسکرچ کرده دا او دویم حالانکه این مسئله سا اغی جایز گنی د حضرت عائشه پر روایت رضی اللہ تعالی عنها خصوصا تراوی کی یا قیام اللیل کی که قرآن دی ځان ته مخې تیخه یادی لسلی او لگیا یا غی نه تلاوت کی او تراوی امامت کی ناغی وی دا جایز خبره ده روایت شده خو امام صلی اللہ علیہ فرمائی چی دغه روایت نه خو متواتر دی نه مشهور دی بلکې یو خبر واحد دی خبر واحد باندې یو متواتر عمل منسوخ کول د دې خو یو اصولی طور تصور نشته او دویمه دا اگر چې امام صلی اللہ علیہ بنیادی طور د سد الذرائع قائل نه دی نه فتح الذرائع قائل دی په اصول فقه کې امام صلی اللہ علیہ نه سد الذرائع قائل دی نه د فتح الذرائع قائل دی ما ستاسو مولوی سید صاحب ته کتاب ورکوم دا چاپ کړم دوی دا ډېر ګران دی د دې وی دا عبارت ډېر ګران دی نو بیا دې یو بل واغستنه ما ورته ویل قواعد الفقهیه باندې دا کتاب دی داسې نه وه خو دوی ما له په خپله خوښه یو راکړم دته بیا اصول تفسیر ورکړم ته دا چاپ کړم ما هر تقدیر عرض مې کو ستاسو خدمت کې چې اوس امام صلی الله علیه نه خو اساسي طور د سد الذرائع قائل دی نه د فتح الذرائع قائل دی ای مثلا سره دې قائل دی په نسبت باندې دا اصل دی دا قاعده ده عزیزانو دی ځای عملا هغه سد الذرائع والا قاعده هغه اپلای کړې ده چې که چېرې مونږ دا جایز وګڼو چې خلک د لیکلي قرآن نه مونځ امامت کولی شي تراوی امامت کولی شي نو هغه وایي د دې حفظ قرآن نه به محروم شو او که دا قرآن کریم دا په سینو کې محفوظ نه وي نو بلا ډېر خلک به وقتاً فوقتاً د امت دپاره فتنه پیدا کوي لهذا اوس خدا نخواسته که په لیکلي کې څوک لږه فتنه پیدا هم کړي مونږ حافظ صاحب ته ورته وایه یو ورکوټ حافظ د اوو اتو کالو ورکوټ معصوم هغه ووایي دا آیت داسې نه دی دا داسې دی صحیح تاسو چې کله حافظ لګیا یو تراوی کوي نو وروستو نو ورله څوک آواز ورکړي یو کلمه هغه نه اخوا دېخوا شي یا متشابهاتو کې چېرته کنفیوز شي نو بل حافظ ولا کله کله خو وروستو حافظ چې ولاړ وي نو هغې زیات کنفیوز کړي صحیح نن سره غالبا مولوی سید و هغه وخت کنو یو ملګری د بلوچستان او یو استاد د پیښور او استاد لوی لیډر دی نو دوی دواړه هلته دورې تفسیر کې هغه بلوچستان والا په ماته جومات کې تراوی کولې دا ستاسو د پیښور ملګری دی ورپسې به تورې فاتح ولاړو نو هغه حافظ صاحب چې به خطا شو نو به هغه بیا په شا لاړ
چې اوس دا کومک ګیرو لګه وګوره په دې دا ګاډۍ به راوخته نو هغه به کومک ګیرو لګه خو چې بیا به دې ګاډۍ په شا راغې وروستو نه به دې فاتح حافظ صاحب ورته فتحه ورکړه نو هغه به نه اخېسته او بیا بیا په شاته بیا به یې په پله وویسته نو زه ورته یو وار غوسه شم خدای دې ورک صحیح د بلوچستان کې ستاسو وزیر پاتې دی نو ما خدای دې ورک کړه نو چې ته په خپله خطا شې نو ده فتحه اخله که نه ویجی زه چې دا په شا ځم بیا بیا نو ما ته دا احساس وي چې زه متشابهاتو کې کنفیوز شوم د دې صورت نه مې منډه وواله بل ته نو وایي چې د متشابه آیت نه وځه نو فوراً ته احساس وشي او دا خو صورت بدل شه نو یې زه بیا راشم نو بیا پکې کنفیوز شم نو یې ما ته احساس وي چې زه غلطي کوم خو وی دی چې ما له کومه فتحه راکوي نو دی مې په داسې کنده اړی چې ما ته هم بیا د وتو لار معلومه نه ده چې د دې کندې نه اوس په کومه غاړه راوځم نو محترم ورونو عرض مې کوله تاسو خدمت کې إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ومن خلفه تنزيل من حكيم حميد الله تعالى فرمائي بقرآن الكريم بانده حملة نسوك دمخنا كولشي ندشانا كولشي دشمن حملك يا دمخنا يا دشانا أو قرآن بانه حملة بيقينا يا دمخنا يا دشاني ځکه د باندې حمله په ډرون هم نشي کولی چې د بره نه پرې حمله وکړي لا یاتیه الباطل من بین یدیه و من خلفه تنزیل من حکیم حمید خو ما عرض کو د کلمه د عزیز متعلق چې و انه لکتاب عزیز دا قرآن کریم کتاب عزیز دی عزت غلبې ته وایي دا داسې غالب کتاب دی چې د باندې څه شی غالب کیدی نشي دا داسې قوي او قدرت والا کتاب دی چې څوک ولې ډیفیټ او شکست نشي ورکولی او دا داسې محترم کتاب دی چې چا ورسره تعلق پیدا که هغې هم قابل احترام که اوس ما ته وګورئ اگر چې مونږ او تاسو ټول غریبان خلک یو مولا او طالب سی وای غریب سړی یي خو عزیزانو ته چې په دې لار روان یې نو د کلي خان هغه لګیا یې تا ته سلام کوي دا د څه وجه کوي صحیح شو حالانکه خان ځان له یو معزز سړی دی هغه بل خان ته هم سلام نه کېده هغه مزاج کې دادي خو ته مولا یې هغه تا ته د کټ نه پاسي هم د کرسۍ نه هم پاسي سلام علیکم درته وایي که ته بس ته وختې او خان پکې ناست یې فوراً تا ته سیټ پرېږدي دا د قرآن کریم هغه عزت ته چې الله یې ذکر کوي و انه لکتاب عزیز لا یاتیه الباطل من بین یدیه و من خلفه تنزیل من حکیم حمید او قرآن کریم کې الله تعالی فرمایي کتاب انزلناه اليك مبارك ليدبروا اياته وليتذكر اولو الالباب قران كريم دغه ايت کې سلور عظمتونه ذکر کوي سلور برکتونه خپل ذکر کوي کتاب تاسو د تنوین د نکارت دی او دا وی د تعظیم نه پاره نو کتاب عظیم ما به د مرګو تفسیر کوي چې په قران کریم کې د تنوین تنکیر د تعظیم د پاره راتل ډیر شایع مستعمل دي دی تو میړم به مثال دار چې سورتون انزلناها هذه سوره عظيمه انزلناها دا نسبت ما تشریفی دی دا سورې نور کما نو عزیزانو عرض می کو استاد خدمت کې چې کتابون دا کتاب ډیر عظیم شان کتاب دی ذاتی عظمت دا دی چې درې د پاسه سل آسمانی کتابونه منسوخ کړی دي ته چې کله راغې درې د باندې سل آسمانی کتابونه یعنی درې زخیم کتابونه او سل صحیفې دا د ابراهیم علیه الصلات وسلام صحف هلته په دې امریکا کې هغه اوس په انګریزي کې چاپ کړي دي نو هغه ډېر زخیم کتاب دی په دیارلس جلده کې دی د ابراهیم علیه السلام صحیفې اگرچه محرف دی خو اساسي تعلیمات یې بعینه هغه دي کوم چې د آسماني تعلیماتو وي او په ډېر اعلی کاغذ دی نو زه هغوی چرته غوښتل یم بیان دپاره نو بیا یې ما ته هغه تحفه کړه وایي دا صحف ابراهیم دی ان هذا لفي الصحف الاولى صحف ابراهيم وموسى ندري د باندې سل کتابونه اغل ته د علمي خدمات دومره ډیر شروع دي تاسو به کله کله د الفرید کې کله د ما یو مضمون شایع شي نو دغه مضامین تاسو ته به عجیبه غونډه ښکاري خو زه ټوله ورځ په دې لایبرارو کې ناست یم او ګورم د خپلو اسلافو قلمي کتابونه یا د خپلو اسلافو داسې کتابونه چې مونږ یې چرته نوم هم نه دی اورېدلی نو چې هغې نه څه شی مې خوښ شي نو بیا ته څه نکات واخلم او بیا یې راوړم هغه نکات نو هغې له یو مضمون شکل ورکم د فاده یې عام دپاره پته نه چې څه فایده به پکې وي او که نه به یې خو لږه ون
مولانا عز الدين صاحب شو ها نو بار تقدير عرض بكور تاس خدمتك وإنه لكتاب عزيز لا يأتيه الباطل من بين يديه ومن خلفه تنزيل من حكيم حميد نو صحف إبراهيم صحف موسى كتابنا دا نور أنبياء دا قرآن كريم نازل دو سرم منسوخ شو حضرت عمر رضي الله تعالى عنه حضور صلى الله عليه وسلم تعرضك يو روايات دوهم دا چه سا اوراق ورسرو قتلي پیغمبر صلى الله عليه وسلم چه اولي دو يعني دا خبر دو آوري دا فتمعر وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم مخ مبارك دا رسول پاس صلى الله عليه وسلم خورين شو تمعر خورين شو لکه گرد چه پریوزی یعنی معنا دادا چه پر چهره انور بانده دا ناپسندیدگه آثار ظاهر شو او حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ تیوی امتحوکون انتم کما تحوکت اليهود والنصارى یهود و نصارا دا خپلو کتابونو پا حوالا دا دی خدشی شکارو چه دا ناقص تی سشیغ واری چه ورسر نتیشی توم قرآن کریم ناقص گنی چه سنور شوینا ورسر نتی کول واری فواللہ لقد جیت زما فهم حدیث داده امام شافعی و ده امام احمد و ده امام مالک ندیر زیاد ده ناغوه که فهم می دور زیاد ده نما بانه سس انداخ پای خیره چه دوی تقلید کوم خلق ده زما تقلید شروع کی ما ورته مه مرگریا ده تقلید تو منکر نه عملا البته فرق داده چه تو ده امام ابو حنیفه تقلید تشرک و اخپل تقلید تواجب وای بس مثلا قوم بقه ده چه ده امام ابو حنیفه تقلید شرک ده خوچه داستا مقتداستا تقلید که ده بیا جائز ده معرض میں کو استاس خدمت کی چوس وَإِنَّهُ لَكِتَابٌ عَزِيزٌ دا قرآن کریم دیر عزیز کتاب دے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ تا حضور علیہ السلام وَوَلَّهِ لَوْ كَانَ مُوسَى حَيًّا لَمَا وَسَعَهُ إِلَّا اتِّبَاعِ یو پیغمبر دے دا اللہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام روایت کی راضی چھے دے انبیاء عالم ارواح کے اللہ تعالی نے یہ تقاضا اکڑا چھے کل اللہ پہ دا واضح کر چه پا آخر ده دی پروسس کی یو پیغمبر برازی نامه بی محمد صلی اللہ علیہ وسلم و اذا خذ اللہ میثاق النبیین لما آتیتکم من کتاب و حکمہ ثم جاءکم رسول مصدق لما معکم لتؤمنن به ولتنصرن قال ااقررتم و اخذتم على ذلكم اسری قالوا اقررنا قال فاشهدوا و انا معکم من الشاهدین اللہ تعالی طول انبیاء و نما مرگر تووی تا سن دو کس میٹنگو نہ کوئی جمعیت علماء کی تا اس جمعیت علماء کی ہے کہ نہیں لگ زور سر وائے صحیح کہ جمعیت علماء کی ہے کہ نہیں فضل الرحمن سر یہی صحیح پروپیگنڈے اور پس میں کوئی خدا نہ ہوئے رہ گئی زکر ما تا دا معلوم دی چی دغا سڑے دا تا سر پارے ازان رسوا کرے دے دغا سڑے ما دا پارے ازان رسوا کرے دے ستا دی مدرسی دا پارے ازان رسوا کرے دے ستا دا مسجد دا پارے ازان رسوا کرے دے دا سڑے بے غیرت سڑے نہ دے دا غیرتی سڑے دے خو بین الاقوامی حالات داسی دی چه پدی که ریڈیکل پالیٹکس نکی گی زکستا دا مدرسی و دا جماعت و دا پٹکی و دا گیر خلاف یو انٹرنیشنل کانسپیریسی روانه دا آغا سڑے پا حکمت عملی باندی لگیا رستا گیر و پٹکی بچ گئی پا حکمت عملی لگیا اللہ تعالی بچ گئی انکی دیخو اللہ پا عالم اسباب کے سبب بولا پیدا کئی ما ہوئے که دغا سڑے نوے پتنش دے استاز دا وفاق بے سح حشر کرے وے استاز دا مدارس بے سح حشر کرے وے اس تبا دا جنرل مشرف صاحب نے تقاضا کیا جا تبا دین حفاظت کیا کرد زرداری صاحب نے وکی ناغا سڑے تا سوال پس پروپاگینڈے ہم کوئی یو کوئی بل کوئی اگر بیا لگیا دل چل دیشے تحفظ شی اللہ تعالیٰ دے محفوظ ساتھی طول آمین وائے نو محترم مرونو اصل کی مسئلہ دا منگا دادا چی منگا مولیان صاحبان معذرت سارا منگا دیر سادہ خلقیو دیر سمپل خلقیو عموماً منگا مولیان دروغ نوائیو ولا او طالبان خو بالکل دروغ نه وای خو یې لکته زوای نو ځا سے بطور گپ وام دے حضرات علماء ته پیش گی معذرت زدی تو وایم وام طالبان ټول خ خلق دے طالبان لکته زوای دا تاس ټول طالبان خ خلق یی صحیح اذر تا مولانو کې سو خود یو سو پکې خنه دی نا دیدانو بیا دا غینه بعد ورته دا غی تشریح وکم
وامزکا چه ده طالب تقاضی نشتا ده طالب سبق ورتا استاز وی سبق ورتا استاز وی خوراک ورتا ده لنگر نمیلاویگی اپا لار روانی سکر رامنده که استاز سلام علیکم یعنی اللہ تعالی مسلمان او زین کی اچولی دی نو طالب ده زرگ لاز که اصلی آدو سو روپای کی دی صحیح نو جیب خرچه ام روانی صحیح اس ملا سیم غریب اخو وادم کرده دی بچی ام دی بلا لوی غم دی نغنه کرا کرا داشت پاو خویی رو خویی تو قبل خواد حضرت خواجہ سے رحمت اللہ علیہ خواجہ مین الدین چشتی اجمیری رحمت اللہ علیہ آتا خپل مرشد ہوئے وی مین الدین اغوی جی وی ما چی کل وادنو کرے بچے میں نو مرزق براتا دا غیب نہ ملاوی دو حس ستا گودو میں نکا خوراک روانو خوی چی وادن میں اوکو او بچے میں اوشو نو اسوی یوی کوم او غنم کرم یوی کوم او شول کرم داولی دا خواجہ سے ورتے دا سنت اللہ دے ایسی شدی داوے سنت اللہ دے وی دا سنگا وی حضرت مریم چو سو پوری حضرت عیسیٰ نو پیدا علیہ السلام نو بطور کرامت اللہ تعالی والا رزق ورکو دو اوڑی میوی پا جمی و دو جمی پا اوڑی کل ما دخل علیہ زکری المحراب وجد عندها رزقا قال یا مریم انا لکی هذا قالت هو من عند اللہ حضرت زکریہ علیہ السلام کو انہی پیغمبر تقوز کے مریم دا مالٹی پا اوڑی کی چرتن را لے دا مالٹی اوڑی کی چرتن را لے او دا امونہ پا جمی کی دکے میں غال را لل ناغی ورطے دا دا اللہ طرف نرا لل خوچے کلے بچے پیدا شا نو کرامت بیام کرامتو خو البتا حضرت مریم اگر چی اگا وقت تکلیف شوی ہوا ڈیلیوری شوی ہوا درد وطا ہم ہو اللہ تعالیٰ ورطے اس چونکہ بچے پیدا شنو سنت اللہ داری چی لگ حمد بکے وحزی علیہ کی بجزع نخلا لگ دیونی تو اچھتا شا دی سانگی لسرند ورکا نو دا قجر و بیام بی موسم ہے ترہ پریدی خو لگ حمد بکے نو دا خواجہ سے مرشد ورطے اس دا دی آیت پا حکمت پانے پوشن تو محترم انو عرض میں کور تاس خدمت کے چا علماء خلق دے دا ما سے بطور مزاح ہوئے علماء تاس طالبان ذکر خلق کے چیز دے علماء تربیت کیے دو دوی تربیت نا اس زان اوبا سی عزیزانو گاڑے چی دا اگر کل سٹیرنگ فری شی بیا سکے بیا دے کن دے تور قرد دے صحیح دا علماء اکرام سا سٹیرنگو نا دی کر دی نا فری شوئی نو دا سی دا بارے سر لگی چی پتہ نلگی چی سر با دی ماتی گی کخفی با دی ماتی گی دے علماء سر وابستگی دا مستحکم کئی ما بلا ورز مولی سیدو کا نو بیان کی میں ذکرو کا ما یہ لکا پدی ملک کی چھو سے گی پدی ماحول کی اسے گی کتن وائی چیز سیاسی نیم او سیاست نکوم لا تعلق کی دے تیسے نا سیاست امری فطری دے او دار فطرت تقاضا دا او سیاست ستا وی سیاست دیتا وی چی خپل دفاعو کا دا نور دفاعو کا مشکلات حل کا دا حاجاتو دا حل دا پارا سلار رو باسا نمائی چکم مولی سے وی چیز سیاست نکوم نو دتا چکل مقتدیان پا جماعت کی بغاوتو کی نو دے بیازان لسپورٹران گوری کنو گوری وائی کنو گوی ما دغه د سیاست تعریف ده صحیح ده عملی تعریف ده نه عزیزه اوس ته په دا مختصر جماعت کې خو سیاست کې خو د دې مختصر نو ځان نه به د کوی چیندخ نه جوړی لږ وسیع میدان ته راوځه لږ وسیع سمندر کې تګوده وکړه نو محترم وروڼو عرض مې کول ستاسو خدمت کې چې اوس دا خو ستا ضرورت دی اوس د ملک حالات هم داسې دي ملګري چې راته ووایي ما ته خو ډېره پته نشته خو چې ملګري راته ووایي چھے کلا پولیس والا اسے بلاوج اسو کچھت کی اتانے دے بوسی صحیح اس دا اغا پلار اور رور مولوی صاحب دے اوکا اسے عام سڑے دے اغا بیا کوشش گئی چھے دے سیاسی میدان سوک فعال شخص ایم این اے ایم پی اے یا اسے متعارف پالیٹیشن اغا سر رابطہ حکم چھے دا مشکل میں حل شی دا مشکل میں حل نماتا ہوگو رہا چھے تا پدورا لو ایلو یا جی رہا دے یو آمی سڑی پا دروازہ اولاد اوزان وطل سواکے نو خنده چې د هغې مقابله کې یو مولا ته ولاړې او هغه ته ووایه چې دا زما مشکل زما سره حل کړه وایې که نه دا خره که بده ده نو ما وویل چې بس دقه یو خبره باندې ځان پوه کوي چې اوس دا به څنګه کېږي چې د مولا د سیاست نه به سپورټ ورکوي د مولا د دې سیاست تعاون به چې د دې یو حیثیت جوړ شي چې په تا مشکل راشي دی درته بیا بغیر د ایم این اے کېدو نه بغیر ما ته بله چا څه ذکر وکړو نو ما ورته وایم مولانا صاحب که نه ایم این اے وي او نه ایم پی اے وي نیمه نیو ان ایم پی ای وی نو چیف منسٹر چه کم کار نشی کوله مولانا سے خپل شخصیت بانے کوله شی صحیح دا سی لگ دور سرا نازیزانو عرض میں کورس تاسو دا خبری دیر دا ٹن دے دل دماغ دی خو منگا خو زیر دیر زد زد باتیان شو منگا ورطا ترانسفارمر بیلی وقا آغا انو لگو صحیح
او منګه ورته ویل د متیازو نه علي سما کاله تر اوسه نه سم شوی زه چې منه ما کو توبه زکه د پریکټیکل لو وسته خصوصم پالیټکس کوم خدا سي نظریات کیونی فکر ونه یو کلی کې مو یو لوی نالای جوړ کړی هلته نه ټلیفون راغی ویرجی هغه نالای تاسو جوړ کړی ډیره خو خو د خاورو ډکه شوې ده صحیح نما ورته زلنګ و به دردم چې تشه کم درله کم قوم چې دومره بې همت شي چې دې بده ما ته وګورئ دا اقوام چې اباد شوي دي د پرون هم زه د خپل کور طرف ته روان زه چې راشم دا مولسید خو ډېر وي ما سره نو زمونږ د کور ته کمه لار چې راغلې لویه لار ده قامي لار ده خو چې کوم ځای خراب شوی نو زه دلم بلچه وکړم روانه ده بلچه صحیح او ګاډی راولم نو چې بیا څوک مې ونی د شرم هغه لس پنځه لکه کسان د شپېرې شابه په خپله لګیا دی نو پرون بل کنډم ځای پیدا کړو نهی ته مې ته تختباد نه واپس راشم دا کنډم ځای به برابر وخه دا کنډم دا ځای به برابر دی کې به خاور اچو کنې سبا به دا سړک وړئ نو بیا پته نشته جوړېږي که نه جوړېږي مونږ د هر شی نه داسې خپه اړو اړو که نه اړو مونږ دې انتظار باندې شی مینې صاحب به راشي نو دا ګټه به لارې نه لري کي او ایم پي اے صاحب به راشي نو دا غه نه به لارې نه لري کي محترم ورو دا بې همتي ډېر لوی ناکاره شی دی دغه اقوام چې آباد شوي دي هغه اقوام هغوی کې احساس ذمهداري ده احساس باچا یو وار مونږ موټر کې روانو لاره کې د سړک کې یو دا مین دا ناقه چې ورته مونږ وایو اوبه چې پرې راځي هغې کې لږ غوندې سوری شوی نو اوس هغه سوری داسې و چې که دوه درې ګاډي پې تېر شي نو به لوی شي او څلورم ګاډی چې راځي نو پکې به کته لاړ شي صحیح زه هغه وخت لادلته وم نو احساس ذمهداري را کې نو خدای را کې پیدا کړه الحمدلله نو زما ورور هغه راغلی امریکې نه نو هغه په ګاډي کې و راسره نو هغه وی لږ دا ګاډی ودرې نو هغه ګاډی ودرو هغه لاړ ور کوس نو ګټې د سادین نر چرته یو ځای بل ځای ځمکې روشتې کړې هغې نه چاپېره یو حلقه وندې وې دا به لوی مشکل شي څوک به پکې پرېوځي حالانکه دا خو زما او ستا پیغمبر ویلي دي و ادناها اماتة الاذى عن الطريق حضرت مولانا افغاني صاحب رحمت الله عليه دا لوم ته تلل دا لوم د یوبند ته پاکستان جوړېدو نه بعد حضرت مدني رحمت الله عليه سره مېلمه و مولا مدني صاحب رحمت الله عليه چې د روټۍ وخت کې ورته الله سوینځل له اوبه راوړې نو حضرت علامه افغاني صاحب ته اوبه اچولې نو هغه ورته حضرت آپ بھی پانی رکھیے میں خود ہاتھ دھو لوں گا میں خود ہاں عورتیں آپ دھوئیں بھائی نہیں حضرت میں نہیں دھوتا یہ بڑی بے احترامی ہے اور بے اکرامی ہے حضرت مدنی رحمۃ اللہ منہ کو نم دیر رکھ شیخ الاسلام و المسلمین حضرت مولانا سید حسین احمد مدنی زندہ باد صحیح میں بیا داغت طریقہ والے نق پلوں داغت طریقہ والے نق پلوں داغت سنت بانے والے عمل نہ کو حضرت مدنی رحمۃ اللہ علیہ علامہ افغانی سے پخپل ذکر کو بے مولانا مدنی صاحب رحمۃ اللہ علیہ ماتوے بے حدیث شریف میں آیا ہے کہ من آمن باللہ والیوم الآخر فلیکرم ضیفہ بے پتہ نہیں یہ حدیث میں نے کتنی بار پڑھایا ہوگا اگر ہم عمل کرنے کے لیے تیار نہیں تو کس سے تقاضا کریں گے کہ اس حدیث پہ عمل کیا جائے صحیح نن زما پدی بیمارہ حالت کے درات لو یو باعث ہو بے حضرت مدنی نم نکد حضرت مدنی نم چی راشی زما سر جھکاوشی او ما بچا ته وموئے بچا ډیر مطروف و ما اعتراضا ما د حضرت مدنی رحمت اللہ علیہ په شاگردانو کې یو شاگرد بقیت السلف پاتې رہے حضرت شیخ سے مولانا مطلب الانوار سے مہاراج سے مولانا مطلب الانوار صاحب سر مولانا بچا ای پس زما ټول کارونه ختم خدیم چې حضرت مدنی نوم او زم سر ټیټ شي او حضرت مدنی د دې مستحق ته چې دا غوړاندې ستا سر ټیټ شي محترم ورونو نو عرض مې کو استاد خدمت کې څه ذکر مې کو چه لا یاتیه الباطل من بین یدیه و من خلفه تنزیل من حکیم حمید دی قرآن بانده سوک هم حمله نشی کوله نده مخینا نده شانا تنزیل من حکیم حمید التا خطاس ہوئی چه دا مزدر مبنی للمفعول ده چه دا منزل ده جانب ده حکیم و حمید نا مای مبنی کوا بس دغسی معربی پرید چه ده تنزیل ده تنزیل پریده تنزیل دی پروسیجر ته وای دا دراتلو دا کم پروسیجر او عمل چې د درویش کالا کې الله تعالی فرمای دا پروسیجر دا الله طرف نه راغلی دی دا پروسس دا الله طرف یعنی دا پروسس قابل احترام قران خو دی قابل احترام دا پروسیجر هی قابل احترام دی تنزیل من حکیم حمید نو محترم ورونو کوم حدیث چې مستاس خدمت کې روایت کړی دی حارث عور غیر چې امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ ا ذکر کوي قال ابو عیسی وفي الحارس مقال قال ابو عيسى وفي الحارس مقال وحديث مردود نده عزيزانو
هغه وایي چې زه د کوفې جامع مسجد کې را روان وم. د کوفې جامع مسجد دا هغه جومات دی چې حضرت عمر رضی الله تعالی عنه په دور کې د افریقې فاتح، د قادسیه فاتح، د مدائن فاتح څوک لکته حضرت سعد ابن ابي وقاص رضی الله تعالی عنه. سعد ابن ابي وقاص دغه جومات جوړ کړو او دغه ځای یو دارالعماره جوړه کړې وه. د هغې بنیادونه اوس هم شته. زه چې اوس هم دا سترګې پټې کړم نو هغه نقشه مې ذهن ته راشي. هغه بنیادونه دارالعماره اوس هم موجود دي. ګورنر هاوس، دارالعماره، ګورنر هاوس، هغه سعد ابن ابي وقاص رضی الله تعالی عنه د ګورنر و دغه ځای، ځکه دغه ځای فتحه که کومه علاقه چې یو فتحه شه نو فاتح جرنیل به هغې خلفاو د هغه ځای ګورنر او والي مقرر کړ. او یو واقعه کې راځي چې دغه علاقه کله جنګ پې روان و، سعد ابن ابي وقاص رضی الله تعالی عنه ډېره سخته تبه وه چې دی پاسېدی هم نه شه، ډېره کافي تبه وه لکه 103 104. نو ده د یو غره په سر کټ واچو او ښځه یې لګیا وه هغې ورته څه خوراک تیارو. خو دی ډېر په تکلیف و، ډېر درد ورته. د ده یو اس د هغه نوم بلقا، د رنګه سپینو مشهورو په جنګي اسونو کې. نو دا هغلته لرې یو ونې سره تړلی او یو د ده عسکري دی، فوجي دی، هغه شراب څکلي دي. دا مسله خو به تاسو ته معلومه یا به نه معلومه صحیح چې خلفای اربعه د هغوی څلور واړو مذهب دا دی چې میدان جنګ کې که ستا خپل عسکري ارتکاب د جریمې وکړي حد به پې نه جاري کړې. څه به کې حد به نه جاري کړې او ځکه به یې نه جاري کړې چې دا د شماتة الاعداء ذریعه ګرځي. ښه ده خپله کې په یو بلو لګېدل. ګنې د خپل سیاست ته وګورئ، مونږ مولا چې فضل الرحمن پسې لګیا شو نو هغه څه کړل خلک خوشحاله شي، خپلو کې ږیره والو په یو بلو لګېدل. صحیح دا انساني فطرت دی. نو دې ته وایي شماتة الاعداء. یو خو دا د شماتة الاعداء ذریعه ګرځي او دویمه دا چې شیطان خو هر انسان سره شته. ایون پیغمبر علیه الصلاة والسلام سره هم شیطان و. یو حدیث کې راځي پیغمبر علیه الصلاة والسلام وفرمایل نو شیطان اجري من انسان مجرى الدم. کوم ځای ته چې ستا بدن کې وینه ځي هغه ځای ته شیطان هم اپروچ کوي. ومع کل واحد منکم شیطان، هر یو کس سره یو شیطان دی. صحابو تپوس وکړو ومعک یا رسول الله، تاسو سره هم چې شیطان شته؟ صحیح زمونږ په دې معاشره کې که یو سړی نیک وي مونږ ور سره شیطان نشته. تاسو وایو که نه؟ شیطان ور سړی خو دډي فیټ کړی دی، شکست یې ولا ورکړی دی. نو ورته یو معک یا رسول الله، تاسو سره هم چې شیطان شته؟ پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایل لکن الله من علی فاسلما، ما سره الله دا احسان کړی چې زما شیطان ما ته سرنډر شوی دی. ما ته سرنډر لاس یې راته اوچت کړي دي. وی فلا یامرنی الا بخیر، نو هغه ته پته چې ما شر خبره نه مني. نو ما ته وایي چې لمونځ وکړه کنه اودس دې کړی. شیطان سره دغه چلو کوي چې بیا شیطان هم تاسو وایي شاو لمونځ وکړه. چا ته چا به لمونځ وکړه؟ نو عزیزانو عرض مې کو چې حضرت سعد ابن ابي وقاص رضی الله تعالی عنه ابو محجن د هغه عسکري نوم دی چې کوم شراب څکلي دي. نو سعد ابن ابي وقاص رضی الله تعالی عنه وی حد خو پې نشم جاري کولی عسکري دی د دغې ممانعت د وجې، خو وی دی وتړی. نو هغه هم یو ونې سره تړلی دی وی چې کله جنګ ختم شي نو بیا به پې حد جاري کړم. صحیح خو دې اسنا کې هغه د غره ویښ کې هغه میدان کې جنګ روان دی او دلته د ابو محجن تی لګیا دی، کله داسې کوي کله داسې کوي. آف مای ګاډ، صحیح غیرتي سړی چې وي نو هغه خو بیا چرته داسې حالت کې چېره ټینګېږي. صحیح کاش چې دا د سعد رضی الله تعالی عنه بیبي داسې مخې ته تېرېده. نو ده ورته بیبي زه یو سوال کوم، وایه هغه څه وی دغه جنګ روان دی، زما ملګري دي مسلمانان میدان جنګ کې، ما باندې ډېر لوی تکلیف دی چې زه دلته ولې یم، زه ولې دغه میدان کې نه یم. نو که تا یو مهرباني وکړه چې دا اس د امیر دا مال راکړي او د امیر دا توره را راکړي او زه لاړ شم دې جنګ کې شامل شم او چې څنګه دا معرکه ختمه شي زه به واپس راشم ته مې بیا په دې ځای وتړې. او امیر خواسم هم دننه پروت دی، خو په خیمه کې دننه دی، پته ورته نه لګي. نو هغې ورته وایي ټیک ده. نو هغه اس یې ولا ورکړه، توره یې ولا ورکړه، پرانیسته چې ورځه بسم الله. هغه سعد لږ سعد بعد
خپلی بی بی تاوی وی زما دا بستره بار کا سوی غوارم چی دال تا کینم کین استل خوی را تا دیر گران دی خوی چی دی زنی لگی آیم دا دی مارکی سنزاره کن ما دا ساعت داسه ناسته یو واره داسه اکرل بیای داسه اکرل نوی هذا رجل یراک انه ابو محجن دا سره چی جنگی گی دا خود دا سخکاری لکه ابو محجن چی خواه ما تلاله جیل کی مچوله صحیح او دا اس چی پی سور ده یراک انه بلقا ده خواه تیکون لکه دا بلقا پشان کئی چی داره چا اس تا دا بلقا پشان حرکاتی دی خو بی بی سرد دی عمل ظاهر نکه اگه نه ها اکرل نه نا اکرل چی کل ما رکه ختم شوا ابو محجن واپس راغه اس راوست وی بی بی تا اغا پڑی راله ما بیا شانو تلا دا خواه خلکو اپڑی راله ما بیا اغا شانو تلا چی امیر سو خبری گی زبیا اغا شان تلا لیم او بیا بی بی راله وی سعد اغورتی ها وی یقینا اغا سڑی ابو محجنو او اغا اس بلقاو او ستا تورا دا مورتم ورتم وی تاولی ورکولا نو دی ورت حال حالت طول ذکر که نوی طول ورت ذکر که حضرت سعد امر بی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ خپل ڈسکریشنری پاور باندې یو فیصله وکړه چې داسې مجاهد چې په دې انداز میدان جهاد کې جنگیده او دومره لوی سهارې مجاهدین لو ورکړه د لوی د دیماره کې ختمېدو نه بعد هم سزا ورکول ناروا دي. محترم ورونو عرض مې کوره تاسو خدمت کې چې وانه چې حضرت سعد ابن ابي وقاص رضی الله تعالی عنه دغه جماعت جوړ کړی دی، دغه دارالعماره جوړه کړې ده، او حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ چې کله دارالخلافه د مدینه منورې نه اوړه کوفه ته، ځکه د هغه اجتهاد دا و چې مدینه منوره از نو مور دی سنتر آف اسلام اسټیټ، دا اوس د اسلامي ریاست مینز نه دی، لہذا عاصمه یا کیپیټل دا داسې ځای ته اوړل پکار دی چې هغه د اسلامي ریاست مینز وي. د افریقي لویې خطه دا گویا فتح شوی وه. ایون حضرت عثمان دور کې صحابه کرام او تابعین د یورپ سیاسي ته رسېدلي وو، دېخوا دا ټول خراسان یې فتح کړی و، سینکیانګ پورې راغلل. نو اوس دا شی لږ مینځ ته وړل پکار دي. نو دا کوفه زما د اجتهاد په بنا د اسلامي ریاست او خلافت مرکز دی او سنټر دی. صحابه ورسره چا اختلاف هم وکړو وی چې د مدینې ځان له برکت دی، دا د پیغمبر خار صلی الله علیه وسلم. نو زمونږ رایه دا ده چې دا مدینه دارالخلافه وساتلی شي، او د چا رایه د حضرت علي تایید کې وه. او دویمه دا چې د صحابو سره یو خطره وه چې حضرت علي ځي نو مونږ به هم ځان سره بوزي، او مونږ د پیغمبر مدینه نه پرېښودل غواړو صلی الله علیه وسلم. صحیح یو مولوي صاحب همیشه به دعا کوله وی اللهم اجعل لي المدینه مسکنا و مدفنا، خدای یو مدینه زما مسکن او مدفن کی. نو حج لاړو، نو چې حج لاړو دا فلو او زکام او دا تبه خو هلته هر چا باندې راځي، مړی خرابه شي د کنجشن د وجې. صحیح چا باندې ډېره زیاته شي 103 104 ته تبه لږ سړی وږي نه مړېږم دا مشن دغه شوه که نه په دوم راغلې وه. نو دغسې نو عدنان وویل چې بلته راغی، نو ما ورته وویل تا باندې باندې غوښه خورم، ځکه چې ما دا تبه بغیر د غوښې نه بل څه باندې نه ځي. نو دا تقدیر عرض می کوره تاسو خدمت کې چې اوسا مولوي صاحب باندې هم ډېره سخته تبه راغله، نو خپل دوستان ول تپوس له راغلل وی مولوي صاحب الله څه مهربانه ذات دی، دا دعا به تا ډېره کوره نو الله تعالی قبوله کړه، مدینه منوره ده، اللهم اجعل لي المدینة مسکنا و مدفنا. اوسا خو ذهني طور مرګ ته نه وتي یار، نو چې دوی ورته دا خبره وکړه وی دې نه مخکې مې ته هم سوالونه کړي دله به یم که یو خبره راله منلي بس وی مړېدو ته تیار ناست دی مرای می ویدی تی بڑی والی. بار صورت عرض می کور ساس خدمت کی چی مدینه منوره حضرت امام صلی اللہ علیہ وسلم چاہتا پوسو که وی جی دا مکہ کی اسے دل افضل دی و که مدینه منوره کی پاتی کی دل افضل دی. حضرت امام صلی اللہ علیہ وسلم دیر معامل فهم سڑے ہو اگوی دا زہاد و عباد و دا پارا مکہ افضل دا غشاق و دا پارا مدینه افضل دا. مطرم رونو عرض می کور تاس خدمت کی چی سا صحابہ اگا داسی و مدینه منوره سر وابستگی و اغی نه غوښتل چې مدینې منورې نه لاړ شو او کامیر المؤمنین حکم وکړي، خلیفه حکم وکړي، نو بس بیا خو او د خلیفه حکم د امیر حکم په شریعت کې دومره اهم دی چې انکار ورته نشي کولی. تاسو ته یو واقعه صرف ذکر کوم. حضرت ابو عبیده بن الجراح رضی الله تعالی عنه لږ یو کار وکړی
فضائل اعمال خو تاسو وای کنه وای لکتی وای فضائل اعمال نو خو تعلیم ده پاره ده خو ده حضرت جی صاحب رحمت الله علیه حضرت جی صاحب رحمت الله علیه حیات الصحابه څه شي حیات الصحابه تاسو پور دو ټول پویږئ وای کنه به پویږئ ما خپل تخپل مرګرو باندې پابندی خو د انګریزي په غستې دي ما چې رشپی و دقیقې نه یو واقع به خامخا ذکر کوي یو واقع به خامخا لوړي چې ایمان دی جوړ شي د صحابه کرام په حالاتو د سړی ایمان جوړیږي حضرت مدری رحمت الله علیه هغه فرمایل وی چې صحابه کرام د دوی دا حالات چې ګورې نو د سړی په ذهن کې په اسانه داندرا دی چې دا عام انسانانو تاسو سړی دا ذهن کې وایي چې دا پته نشته د فولادو جوړو که دا یې د څه شی نه جوړ کړي وو خو دا د دوی هغه روحاني قوتو چې دی له دومره مضبوطیا ورکړې وه عزیزه ته هم ورسره لږ تعلق پیدا کړه ما دو واری دا واقعه ذکر کړه زما بچی لګیا وو انټرنیټ باندې چېرته د مولانا حسن جان صاحب درس بخاری راوویست نو چې هغه یې راوویست نو مولانا حسن جان صاحب هغه درس کو نو بیا د هغه تکیه کلام و طالبانو ته وویې زناورو ما ته نیغ نیغ مه ګورئ لیکل کوئ زما وی بیکاره طالب ډېر بدې شي څه کشمش کوئ هر څه چې لیکې خو څه لیږه نو تاسو هم نور ځان نه دومره مضبوط څه کشمش کوئ دې صحابو سره یو ربط پیدا کړئ حیات الصحابه بهترین صورت ته صحابو سره د ربط پیدا کولو او که عربي کې ګورئ نو یو بل عالم دی مصرې هغه دوه کتابه لیکلي دي صحابو نارینه صحابو باندې ځان له او زنانه صحابو باندې ځان له د نارینه صحابه والا کتاب د هغې نوم د رجال حول الرسول او د زنانه والا نوم د نساء حول الرسول هلته انګریزي کې هم ترجمه شوی دی من اراوند دی پرافیت اینډ ومن اراوند دی پرافیت هغه نارینه چې د پیغمبر چاپیره و هغه زنانه چې د پیغمبر پاک چاپیره وي عزیزانو عرض مې کوه ستاسو خدمت کې چې صحابه کرام ذهني طور دې ته نو تیار چې د پیغمبر مدینه پرېږدو صلی الله علیه وسلم حضرت بلال پریخوده خو په دې یې پریښوده وایي دا مدینه خو مې ډېره خوښه ده خو چې محمد رسول الله پکې نه ګورم نو والله چې وخت راباندې نه تېرېږي څوک به بهر نه راغله د حضور ملاقات ته تپوس به وکړې مونږ محمد سره میلاویږو صلی الله علیه وسلم محاضرینو به ورته ووایې وایي دا مخامخ دروازه د هغه د کور دروازه ده وایي چې دغه پرده کله وخوځي نو دې معنی ده چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام راوځي صحیح او وې دې سړی ته ګوره دا پلر ته یې چې ډډه والې ده دستنې ته یې چې ډډه والې ده وې دا سړی چې کله ودرېږي نو دې معنی ده چې دغه د بهر قدم کېښوده نو ته هم ځان به احتیار کړه که ورسره ملاوېږي حضور علیه الصلاة والسلام هلته به پرده اوچته شوه حضرت بلال رضی الله تعالی به دلته د خپل ځکه حضرت بلال رضی الله تعالی به عموما داسې ناست وه دروازه باندې به یې نظرونه مرکوز و چې څه وخت به راوځي یو ستنې ته به یې ډډه والې وه حضور علیه الصلاة والسلام ته به یې کتل چې څنګه به حضور علیه الصلاة والسلام راووت نور صحابه خو به روبه قبله ناست صحیح حضرت بلال به روبه محمد ناست صلی الله علیه وسلم نو چې څنګه به راووت دا هغه ځای نه حضرت بلال به فورا روبه قبله شو الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله اکبر اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله صحابه به ټول پاڅېدل عزیزانو یو حضرت بلال پرېښودو وایي ما نه اوس دا برداشت نه کېږي چې دې ځای دې مسجد کې یم پیغمبر نه وینم صلی الله علیه وسلم ودا خار می خوری محترم ورونو عرض میکوره تاسو خدمت کې چرته علی رضی الله تعالی عنه هغه کله دغه دار الخلافه د دې ځای نه وړه نو هغه ته پته ولګی چې دا صحابه ما سره اتفاق ولې نه کوي چې دا صحابه ما سره اتفاق ولې نه کوي نو محترم ورونو حضرت علی رضی الله تعالی ته اختیار ورکړه وې څوک مدینه منوره کې پاتې کیږي نه دې ته پاتې شي که څوک مکې معظمې ته ځي هغه ته اختیار دی څوک چې ما سره ځي هغوی به ما سره لاړ شي او که څوک بل ښار ته منتقل کیږي نو هلته هم منتقل کېدی شي نو بیا صحابه کرامو د دارالخلافې د بدلون مخالفت پرېښوده بیا خو چې ټیک ته نو که هلته وینو ښه دی هغه مینځ ځای دی ځکه زمونږ غاړه خلاصه شوه چې مونږ ځان سره نه بوځئ نو حضرت علي رضی الله تعالی چې را منتقل کړل دارالخلافه هغه دارالاماره هغه دارالخلافه وګرځېد نوم بدل شو چې د ګورنر په ځای به پکې اوس خلیفه وي اوس دغه ځای ته لاړم او داسې د مسجد نه هاغلته د روډ سایډ ته د حضرت علي کور دی رضی الله تعالی عنه اوس هم خپل حالت کې دی نو په هغه کې
سلور وڑی وڑی کمری دی سو کمری سلور وڑی وڑی کمری دی او داس کمری دی چې زما په خیال اوسم چې تصور کوم یو خو دروازه نشته بس تاسو محرابی غونه دروازې دی نو کپڑے په وزان دی او دوی مدا چې کټونه خپل ته عربو رواج نه دی نه هغه زمانه کې رواجو پس مکه ود کېدل نه بس یو کس پکې پس مکه ود کېدې شي ځکه تنګ کمری دی تو کس پکې پس حضرت سلمان رضی الله تعالی عنہ کړه دو عراقینو گورنر شو نو ترکان راغست مستری وی مال یو استوګنې ځای په کار دی ما غوی جی جوړ بک نو سلمان رضی الله تعالی عنہ ته خوې جی بشه بس فوری جوړ بکم ما نه تاسو نه کچ څنګه بنگلا په کار دا دی لا ماربل بکم دا رالو فاسټې بکم دا رالو پایپونه بکم والے لګو ګټری بکم والے لګو سینکونه بکم والے لګو مر بکم اندازې لایټونه بکم ځای فار اگزامپل نو اوس دغه یو لوی عذاب دی ورته وې وې ته خو بس فوری تر جوړ بکم وینه یې ستاد مزاج مطابق وي وې تا ته زما د مزاج څه پته ده چې زما مزاج څنګه کور غواړي وې جی داسې کمره بی څنګه داسې کمره بی چې اذا قمت وصل الی راسک و اذا استجعت وصل الی رجلیک داسې کمره بی چې ته ودرېږي نو سر به دې ورسره لګي چت سره او چې اوده شي نو خپې به دې لګي دیوال سره حضرت سلمان ورته و هذا اریده بس دغه کور زما په کار دی دا اهل الله خلق حضرت سلمان رضی الله نو ماته چا وی تاوله دوره لوی کور نو ما شهید دي ټول راشي دې کوم ځای دوکو د تم پکې بیا ځای نه ملاوي ته دا کله کله ملاوي نه او کله کله دې پکې هم ځای نه ملاويږي بیگم مرګور ته مال کا سو برنده کې ودشه سو په کمرو کې وي بچته پس مکا ځان واچه وای نه صحیح نا عزیزانو عرض به کوست تاسو خدمت کې چې سلمان رضی الله تعالی عنہ یو داسې درویش بندو یو وار گورنر د عراقینو د کوفیه بصری دواله ته عراقین وی د عراقینو گورنر دی بازار کې را روانو نو د نالنګ بداسه ترنی پنده پوره او دی یوی روپے بیٹھول جامه وا یو ساده فقیر بخکاری دی کو جو سوال نه راله گورنر دی او صرف گورنر نه فاتح گورنر دی او ساده بی وقاص سره وایس چیف اف دی آرمی سٹاف دی نائب جرنیل دی خدا سلمان رضی الله تعالی عنہ بیر روانو د خار نه بهر یو سړی په سر باندې پیټه دی ناقام غریب ستړی کړو ناغری ګینده قولی دی پورټر دی دانی پند والا چګینه پند والا دی نو ورته او کاکا یا ودا زما سامان او ما سره پلان دی ته اوس دغه رحم او به درک هر سلمان ته نو بس تنه واغستن او سر را روان دی سړی خو نه خوش ریلکس شو نو کار وته ملاو شو پورټر